baste mina na kavo ma kavo ma judai shwae wasmita sara da tula tolo marbadi shwae musafir shwam zuma khatma khatma nur yari shwae leila makwa faryad faryad majdi gaaye us din waadam lama lama lari garzi gaaye war zalaad shos no nur ta khandi gaaye zakayum bas khilta ta na tu bagar yama na janan di amona na damin yaar yama gwashay khokh yama rawan rawan tu gwashilar yama e ma khukde san ta sabar sabar ta vizan di उस बंद कड़ी में तने तने दब जगरी वांदी मलंग जान उस्मान खेल व्हाट्सएप नंबर इदा 0349-24-20-386 जुमुंगा पेज स्ताजनान्यम लाइक और शेयर करें वंदन की दी जड़ीरा डिरियम खड़वाले नोर में नुम पखलो वानखली दर न लाड़म माला जड़ना इस तले न दिवाड़म का पता पसी पचिगो जाड़म تیروی بیا بتکڑے پریا تو نہ وخ بتیروی در سر بھو یا تو نہ وخ بتیروی ما کیو ما پاس کھل دی ڈیرا نا سوالے پٹا پٹا میں پسڑکی زڑکی وہ سوالے تم غرور وی پسان زان پوئی دالے زندگی کڑما بیلا تان بوس گوشی گوشی وقت تیری کڑا پوزان تیرا دا عربو عربو پردیسی کڑما خو هر وقت با کئیوما کئیوم در تیادی گم شان فسڑا سڑپتی وری گم
خو افسوس چې ستا نه ډیره ډیر لرې اوسېږ نور مې مپوښته حالونه حالونه سمې حال دی ستا د لاسه راته جوړه جوړ داسې جنجال دی نور به رحم په زړه وکړم وکړم او بال دی مجبوروی نه سړی هره هر څه ته تیار شي زی طبیب ته چې رنځوره رنځور وي سخت بیمار شي بس په سخته کې به یو سړی پکار شي ریکارڈنگ اسٹوڈیو جمشید نورنگ زور زلا دمل شامل شخ پل دینا کڑا چی از غی کی دلی گل دینا کڑا دجوندن پلو یا لارا لارا مل دینا کڑا نور بس صبر بس لطانا لطانا خپل زڑگے کڑما امختب پو غمونو غمونو لیونے کڑا خورم قسم چې نور بتا تا لزان پر دیکھا تصویرو ته بدل جاڑی جاڑی ز بنایا پو کلونو بانی غواڑی غواڑی ز بنایا سری منگولی بران غاڑی انغاڑی ز بنایا شکر کاجم چې لتا تا مې زړه قرار شو اوس خوشحال یم چې ژوندونه ژوندون زما گلزار شو نور یې نه کوم ختم ختم انتظار شو